السلام علیکم ملګرو، د اختر ورځې شپې دي، ډېرې قیمتي ورځې شپې دي. په دې کې د یو څو خبرو ډېر خیال وساتئ، دا خبرې په ځان کې راولئ. نو درته په دې ویډیو کې بیانوم، او بیا درې مولانا صاحب نه دا بیان اورو چې مولانا صاحب په دې بیان کې څه وایي. نو ویډیو د اخره پورې وګورئ، او د خپلو ملګرو سره یې مخکې ضرور شیر کړئ. او د ټولو نه اوله زما اجازانه ریکوست یې، که چا زمونږ پیج نه یې پالو کړی نو زمونږ پیج ورسره لایک پالو ضرور کړئ، او که چا چینل نه یې سبسکرایب کړی زمونږ چینل هم سبسکرایب کړئ. نو د ټولو نه اول راځو زما والدینو ته یو دا یو اجازانه ریکوست چې تاسو خپل بچی کنټرول کړئ. د اختر ورځې شپې دي، چې هسې نه خدا نه خواسته اکسیډنټ وکړي یا ولویږي یا ویلنګونه کوي، د اختر چکر ولځي. نو تاسو خپل بچی کنټرول کړئ. او بل د اختر ډېرې قیمتي ورځې شپې دي، خپلو بچو ته خیرې مه کوئ. په دې ورځو کې الله تعالی د هر انسان یوه دعا قبلوي، او هسې نه په دغه وخت کې تاسو خیرې وکړئ او د دغه انسان دغه خیره قبول شي، او دغه بیا تاسو ډېر خپه یستئ خو دغه خیره نه راګرځېږي. نو راځئ د مولانا صاحب نه د بیان اورو چې په دې بیان کې مولانا صاحب څه ویلي دي. نو راځئ دا ویډیو راسره د اخره پورې وګورئ. خدمت دیو کې